رواخلة شكل يبقى سو تشتكي ما خويا تشتكي زانت من سوق رواخلة زويا زانت ملكين. سوق روالا نزويا خويا سي من شي قلت له ما زالوا لا ناستي كمان. زوج الصناعي وادري بيخي تشاس ركينا من ازما ده زلقي سر دي يس أبصر نور ما فريدم جدا. عليكم السلام. تجبر خويا جبان ميخي تجبر خويا مرمر لا وعليكم السلام. سلامونا سلامونا چوٹا خی جوڑی نومی چی شده ابو بکر ابو بکر خی جوڑی وات چا کسی دی وادا باد دیجی واخ سا زندگی سپیو رزی بیتن دی زتای مطل پالا تای ویتا خفل تای خفل شای ابو بکر ځان دې سوان دې جوړ کړې دې سر د سټایل نه خلک ګریږي ابو بکر ستان نن چشتي ولي ولا نس نه نس زمانو ولي ولا دې ورته اوس پنشمن په دروکم بس پشمنت په دروکم ته په پنشمنت کې اوس اډیلا کې تاغي لاسته کینه مننه دوستانو ټول دوستانو نه مننه یار مننه وای ته به ډایلاګ وای یا دای به وای دای ډایلاګ نس وای زه مننه دوه ټول نه مننه ما تی ما تی مرون څه پات غوړي زما ورور راغله لایف کې ناشته دی زور ورجی اورور مې هغه ستوري مې چې ګکړې وځم اورور دې مطلب ما لور ناشه مسج هغه ستا لور دی وادر د ستوري می چول جګی کړي زما لور ستا لور دی ناشه مسج وکړه شش مننه دی وره مننه حسین جی مننه مننه اندی والان دا دا بل نه ونه کوتي خاور انشاء کوئی ضرر نه ضرر نه سي ولی دې کتي دي بدرنګ سنا ګور یس مرتضی خان یس یس سنا ګور او ایلام بو تا وې تا ډبل ټپ کړئ نه ګایز پلیز ابو بکر څه کی سیر ابو بکر پاکستان کې اوسېږي ابو بکر ماما دا دې زیږې جی او زوی مې دي ماشا الله الله ته تنه کو صالح راغټ کې ماشا الله ډیر زما خوخي ما ویډیو غن ډیر کتلې ش یو جهان مننه امين ماشم مننه دوستان ډبل برابر کې مننه ډبل کلاس کې ډبل کلاس کې ډبل کلاس کې ډبل کلاس ها جان دغه نام منصور دي منصور او ابو بکر ماشا الله خلاص نشو غواړم هني يا وکارو ابو بکر د منصور خبره مانی د پلار خبره دی مانی واچ مین ویلکم Thank you. Mirza, manana. Come stay with me, Abu Bakr. Abu Bakr, Abu Bakr, ma, just stop acting. Mani video jora kadi de ta lida lida. That's some kamo video de jora kadi de Mirza. Thank you. You do it, jora ta lida. Abu Bakr, wada ta lawa kampari TikTok ki. Ma, sir, wada kai. سما سما دی ویلکم چا دو مننه مننه دی والا مننه مننه
ټول دوستان نه مننه مننه یار ګلاله ای تاله څنګه چل دی ټیز درغلی که څنګه دسې غلی ناست یې ټیز بتاله درغلی یا ټیز ماره ټیزن خو تی کوکو خبر ته مې غوندې د ځان د مینې محبت والا سړی پیدا که واده ورسره وکړه زندګي د نه چپچي تېره شوه خبر څنګه کوو تا د نه وایي اورم مننه مننه دوستانو مننه مننه سب هغه ټی شونډې نیو دي ماته لګیا دي شونډور زبر دا شونډور سړی دی نه بدرنګا دا نه پوزې نیو دي شونډور شونډور سړی مننه دوستانو ټول نه مننه نه نه خپه نه يم چې سناګولي ولا که زبل چاته وم ګورم ته ډېر ما ته لین مین وې خو زه ولا که تاته وم مینه ته کومنت پړم باقي کوئی ته ما څه کار دې پتا څه کومې شونډه ورا جوار مو نه کوم نه جوار مو سترګې دې را پسې را وته نه چې دالک بسنګ میړه کوم مننه ته چې دا اوسه پورې خاون نه کې پڅه وجه نه کې چې ولي ولا په انتظار یم خو زه نه ملاوېږم تاته سناګول دې خدای ژوندۍ لري مړه ټیز مارتا باندې سو کومه ټول ورځ دې ډرټینګ کډر ته وې چې تړلې ما ته خبرې کی یار کومنٹ کرو نیچے کس نے مجھے بھی بولا ہے پنشمنٹ وا دالا پنشمنٹ کوي د د د د د غوږونه به نیسي بیا به وټک بیټک ولاړېږي به او کښېني به پنجابی پسې ورځم چې دې ماته دا خبره ولې وکړه صحیح دې ته راځم.